دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم الطهور شطر الايمان پاکی حاصل ول او ځان پاک ساتل د نیم ایمان دی. بعض علماء دا خبره ذکر کړی دی وی د شطر معنی دی چې د ایمان حصه ده، دا مطلب نه دی چې نیم ایمان دی. پاکی حاصلول وی د ایمان حصه ده. اونه صحیح خبر داره چې دلته د شطر نه مراد نیم ایمان دی، ځکه چې امام ترمذی او روایت راوړی ښه واضحه، هغې کې دي والطهور نصف الایمان. دا روایت خو د امام مسلم دی، امام ترمذی چې راوړی په کې داسې واضحه دي، والطهور نصف الایمان، ای که نصف ټکی. نو پاکي حاصلول نیم ایمان دی. دا د دې حدیث اولنۍ جمله ده. د دې د وضاحت نه بعد به مخکې ځو دې بلې جملې ده. زمون دا شریعت چې دی دا پاک شریعت دی، د هر قسمه ګندګۍ نه پاک دی، د هر قسمه غلط عقیدې نه پاک دی، د غلطې نظریې نه پاک دی، د غلطو افکارو نه پاک دی. ځکه شریعت هر ځکې د پاکوالي له ډېر اهمیت ورکوي او په دې ډېره تیزي ورکوي چې طهارت حاصلوي، ځان پاک ساتي. ځکه دې ځکې ویلی شوي دي چې الطهور شطر الایمان، نیم ایمان دی، نیم ایمان دی. دغه کوله وکړي نیم ایمان دی. اوس لږ زړه ته اشکال راځي، اشکال د هغه چا زړه ته راځي چې هغه ویښي او په دې خبره پوهېږي. اشکال دا دی چې عجیبه خبره ده، صرف پاکي حاصلول نیم ایمان دی، او دا دومره ډېر اعمال چې دي باقي او عبادات چې دغه پرې بل نیم کې راځي، دا خو عجیبه خبره شو. نو جواب د هغې دا دی، بعض علما دا جواب کوي، وی دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم طهور ټکی ذکر کړی دی پاکي حاصلول، دیکی دن دو قسم طهارت رازی. یو تو لکی الطهارة المعنوية، دویم الطهارة الحسية. معنوی طهارت ستوی چی تزان دا گناونو نپاک گی، زره دا غلطو سوچونو نا، دا غلطو عقیدو نپاک ساتی، دا شرک نزان لری ساتی، دا بدعاتو خرافاتو نا، دم طهارت تک. حسی طهارت په کوم راغی؟ حسی هغه طهارت چې محسوسی، هغه واضح ده، چاردام کول، د جنابت نه غسل کول، او د زنانه دپاره د حیض نه بعد غسل، داسې نور موقع دي چې پای کې د طهارت مسلې راغلي په شریعت کې. عام طور باندې ځان پاک ساتل، کپړې صفا ساتل. نو ځکه دې ته نیم ایمان وویلی شو، ځکه چې دې کې دوه قسمه طهارتونه راغلو. صرف د کپړو پاک ساتل نه دي مراد، او نه صرف اودس کول دي مراد دي. دا د بعض علماو جواب دی. دا فایده یې ده کې ګوره، ایمان په دو قسمه دی، یا ایمان کې دو قسمه کارونه دي بنیادي، فعل او ترک. یو کار کول یو شی پرېښوده، دغه ایمان دی. یو کار کول یو شی پرېښوده، هغه څه پرېښوده چې شریعت ته منع کړی، هغه څه کول چې الله ته ویلي، شریعت ته ویلي، دا ایمان دی. که دا پرېښوده هر هغه څه چې الله درته ویلي چې پرېږده، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې پرېږده، دا طهارت دی. یعنی ځان پاک ساتل د هر قسم نافرمانۍ نه، ځان پاک ساتل د هر قسم ګناه نه، ځان پاک ساتل د الله د دشمنۍ نه، ځان پاک ساتل د شرک نه، د بدعاتو نه، خرافاتو نه، او بیا طهارت حسي حاصلول. نو ځکه ایمان یا کول دي یا پرېښوده دي. نو طهارت کې کوم خبره راغله؟ پرېښودل. زه دومره واضح لیکم، نه پوهېږي دین زیات وضاحت وکړو. خبره واضح ده که نه ده؟ راشي لیکم دومره اوږد تفصیل. ایمان یا پرېښودل یا کول دي. طهارت مطلب څه شو؟ اوس به کې تاسو شکیان یم مخامه، هغه ورور جواب راکړو وي پرېښوده. ایمان یا پرېښوده دي یا کول دي، طهارت کومې کړی ځي؟ اوس هم شکیان یې، طهارت څه کړی ځي؟
تهر څه کې راځي په دې سي عقل باندې چې ماتم وشي کنه ماتم ماتم په بکار دي نو هم مطلب دا شي چې پرې خوده مراد شو کنه ایمان یا کول دی یا پرې خوده دي نو طهارت څنګه نیم ایمان شو ځکه چې طهارت کې دنه د پرې خودو معنی پرته ده هر هغه څه پرېږده چې شریعت یې منع کړی نیم ایمان شو کنه ګناه پرېږده شرک پرېږده نافرمانی پرېږده دا ټول ګنده کارونه دي نو ته چېرې د ګنده کارونه نه ځان وساتې او دا دې پرېښودو خو پاک شوې کنه چې پاک شوې د طهارت نیم ایمان شو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم طهارت ته نیم ایمان ویلی الله پیغمبر ته وویل ثیابک فطهر دا ورته په هغه وخت کې دا خبره کلې وکلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت میلاو شو دوی کپړې پاکې ساته دلته مراد دوه قسمه کپړې دي یو دا مخامخ کپړې چې کوي موږ اچو الله پیغمبر ته دا نصیحت کوي چې داعي له او تبلیغي له او بیانوونکي له پکار دي چې دی صفا سوتری ښکلی لباس اچوي ځکه چې دی خلکو ته مخامخ کیږي او دی خلکو ته د الله دین بیانوي چې په خلکو باندې د ده ښه اثرات دي دویمه معنی ده وثیابک فطهر کپړې پاکې ساته معنی ده چې ځان د هر قسمه شرک او غلط عقیدې د هر څه نه ځان پاک ساته دا هم یو جامه ده دغه جامه هم پاکه ساتي هلته هم طهارت کې دنه دوه خبرې راغلي یا معنوي طهارت او حسي دواړه پکې دننه راغلي ځکه معنی ده چې الطهور شطر الایمان یا الطهور نصف الایمان ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين دلګره پاک خلق ډیر خوخي اغه خلق چې ځان پاک ساتي ځان پاک ساتي د هرې ګنا نه غلطي عقیدې نه غلطي نظریې نه د غلطو سوچونو نه د غلطو کارونو نه او ځان پاک ساتي د ګندګۍ نه ظاهري ګندګۍ نه حسی ګندګۍ نه کپړې ښکلي صفا سوتره اچوي بدن صفا ساتي خوشبو استعمالوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خوشبو ډېره زیاته استعمالوله انتهایي په خوشبو باندې مین ولې ظاهري صفایي ده ښایست دی تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کومه لار باندې تیر شو او بیا به څوک تیرېدو ته پته لګېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یې لار تیر شوی په ویښتو کې به هم خوشبو لګوله په لاس به هم لګوله او بیا دقه د صحابه کرامو ټولو سلف صالحینو طریقه ده عبدالله بن عباس رضی الله عنه مبارک راځي قیمتي خوشبو به هغه لګوله چې په لار باندې به لاړ هغه خوشبو به څه وخته پورې په هغه لار باندې وه دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د کپړو د صفایي خیال ساتو او خاص لباس او چوغه به استعمالوله چې کله به خاص میلمانه یا وفد راتو د ویښتو د صفایي خیال ساتل د باقي بدن صفایي خیال ساتل دا د مؤمن شان دی نو دا ګنده بنده ګرځېده او چې د خولو بیندنه رواني او جامې دي په بد حالي او د اوبو پابندي دي په ځان لګولي بس په هفته کې یو پیر لامبي دا پکې راخسړی چې په هفته کې جمعې په ورځ لامبي ته وایي چې د اوبو قات راغلی او کپړې به داسې او باقي بدن چې سړی یعنی چې ورسره کینی تنګي دا تکبر خبرې نه دا حقیقت دی لکه اوس یو سړی دی د هغه نه د خولو بینځي او په بد حل دی د دې سره چې سړی کینه وایي چې یاره کېناستو سره ګران دي دا تکبر نه دی دا خو واضحه خبره ده دا خو د انسان بدن داسې جوړ شوی دی چې دې ګندګۍ نه خوښوي د ده باندې بدبویي چې لږي هغه ځینه ځان لرې کوي دا خو د انسان طبیعت دی دا به سړی تکبر شو دا جوي دا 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 نه وایي دا متکبر خلک دی وایي متکبر خلک دی نه بعض نیم
دي چې کار به وکړي زموږ د دلته چې کوم څومره مسافر چې دي هغه زموږ د پښتنو کې دي او که غیر پښتنو کې بس به دې سې کار وکړي دقې د کار په دې جامو کې او د دې په دې جورابو کې به جومات ته راننوځي نو عرب ورسره بیا خوا کې نه ودرېږي نو دی به روځي توبه الله وي څه متکبر مخلوق ته وي هېڅ متکبر مخلوق نه دی هېڅ متکبر مخلوق نه دی ستا د دې پیزارو نه چې کومه خوشبو روانه ده او د دې خفو نه ته خو به نه پوهېږي خو دغو سړی بې هوشه کوي چې دوه منټه ورسره ودرېږي او دې کپړو ته دې وګوره او دې حال ته دې وګوره او دې ویښتو ته دې وګوره دې کې هېڅ د تکبر خبرې نشتي دې سړي سره څوک نشي ودرېدی تنګي او بیا په منځ کې په منځ به پوه شي هېڅکه ته په منځ پوه شوې ماته زه په خپله یو ورځ په سنیه طرف ته تللم زه کار مو هلته ماښام منځ ټیم شو او په منځ ودرېدم او دغې سنۍ دوه کسان درال ما سره خوا کې ودرېد او بوټانې بارو ویست او ډایرک راننوت یعنی که ګنجایش پکې کېدی که نه نو زه دغه صف نه وتم دا ځای پرېښود دا د تکبر خبرې نه وي زه په منځ نه یم پوه شوی چې ما څه وي ما څه نه وي دومره سړي طبیعت خراب شي ځان پاک ساتي د کار خپل لباس دی د منځه دپاره ځان لباس شي سړی صفا سوتری د غم خادۍ جدایي هر ټیم خو سړی به بد حال نه کري چې کوي نو بعض کسان به داسې ویلي چې سړی چې اوس دته څه وی او بد دغه یو خبره په خوله ایښودي وي غریبي ده نو غریبي دومره حده پورې خو نشتي چې سړی د صابون چکۍ نشي اغستی او یا د ټایډ او سر په یو ډبې نشي اغستی دې حده پورې غریبي کوم ځای کې ده او هسې تشو اوبو کې جامې ووینځه دې یعنې اوبه هم نشتي شریعت زمونږ پاک شریعت ته الحمدلله پاک شریعت ته او غواړي دا چې مونږ پاک یو هر وخت خوشبو استعمالوي لازم نه ته به ګرانه خوشبو استعمال ارزانه استعمالوه خو استعمالوي د صفایي خیال ساتي چې او پته لګي چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امتي دی د صفا سوتره انسان او دته امر شوی دی چې ځان پاک ساتي ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين قبسر پاکی ساتل گوره ده بدن نری دی که دن نره پاکی ساتل ده هر آقا زی چی تبا که اوسیگی تکم زی که اوسیگی ده آقای ده سپایی خیال بساتی تکم زی که مزدوری که ده آقا زی ده سپایی خیال بساتی تکم زی که علم که ده آقا زی ده سپایی خیال بساتی ده طوری خبری بگی ده نره آره نده بازو کمری تا چی ورشنو که نستیشی بگی سده اگر صادر باندې چې کینو چې راپاسي هغه کټ هغه صادر د سړي سره اوچت شي غریبي غریبي نو دې چې سړی اوده کېږي څنګه څومره ګرانه خبره دا هېڅ د تکبر خبرې نه دي او هېڅ د لویې خبرې نه دي دا د شریعت خبرې دي چې ځان صفا ساتئ خپل کور صفا ساتئ خپل د اوسېدو ځای صفا ساتئ دا شریعت موږ ته دا خبره کړې ده هسې خو نه دي ویلي چې الطهور شطر الایمان نیم ایمان چې د طهارت نه جوړی او دې خبرې لم څه اهمیت شریعت ورکړی دی بعض علما وایي نه وایي دلته د طهور نه مراد دکه حسي طهارت دی هغه معنوي پکې نه داخل حسي یعنی غسل کول جنابت نه چردم کول نو بیا هم دلته اشکال نه ځي څه اشکال نه ځي نه او سید معنوی هغوی پاتې کو هغوی دا وایي چې یو حدیث کې داسې راځي چې الوضوء شطر الایمان هلته وضوء ټکی راغلی دی نو وي دلته خو مراد بیا طهارت حسي دی معنوي نه دی هغه ته لر کړه ځان د شرک نه ساتل د ګناهونو نه ساتل وایي داتې وباسي دلته مراد دا بل طهارت دی چاردام کول غسل کول د جنابت نه زنانه دپاره کوم غسل نه وي اشکال لاغه چې څنګه دا طهارت نیم ایمان شو نو جواب دغه علما وکړی دی په ډېرو طریقو سره یو جواب یې دا دی چې مونځ د اسلام یو عظیم رکن دی د عقیده توحید نه بعد او دا مونځ د هغه وخته پورې نه قبلیږي چې څوک پورې طهارت ځینې حاصل کړي نو کنجي د منځه هغه څه ده
طهارت ته نو زه کویدای نیمی ممان شو زکی چلت موز یو چت عمل لی نو چی دیده پار او دست او طهارت لازم ده بیاویدای نیمی ممان شو بعض علماء دا وی دا طهارت چی ده دا دیرو عباداتو دا پار لازم ده دا دیرو عباداتو دا پار لگه دیر زینو که دیسی دیر عبادت رای جرائی دا پارا طهارت کولیا لازم دی یا مستحب دی نو ایزه که شریعتو ایجی دا نیم ایمان دی که دیسی و تووه چه طهارت حسی دم نیم ایمان دی او که طهارت معنوی و حسی ام نیم ایمان دی مقصدی خبره سدا طهارت حسیل والی زن سفا ساتا اطهورو شطر الایمان دی